نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم باب من سلم إشارة باب دے پا بیان دا غچا چی سلام کوي سره د اشاری پا اشاری سر سلام کولو پا بارکی امام بخاری رحمت اللہ علیہ دا باب روڑلے دے پا دے کدری روایات ذکر کردی دی اشاری سر سلام بارکی آغا دا صحابون ثابتم دی او منع عمر آغلی دا چی کم روایتو کی دا اشاری سر سلام دا منع آغلی چی بند صرف اشارو کی نو آغا اشاری نا منع آغلی چی بند پا خلی سر سلام انوی صرف پا اشاری بان الاس اچت کی یا سر و خوزی او پا خلی بانی السلام علیکم انوی دا دین منع آغلی دا سی بانکی او چی بند اور سر السلام علیکم انوی او اشاره مو کی د پاره د دې چې بل کس ته هغه لرې دی یا ګونګې دی مثلا آواز اوري نه او یا یو کس چې دی نو هغه لرې دی چې دستا آواز ورته نه رسي نو که بیا ته د خولی سلام سره اشاره هم وکړي نو دا هم ثابت دي د صحابو نه داسې هم راغلی دي او صرف اشاره چې بنده په خوله باندې ورسره السلام علیکم نه وایي صرف لاس اوچت کړي یا سر وخوځوي نو د دې نه معنی راغلی ده علما د دینه ممانعات کړی دی نو په دې باب کې لومنی روایت ذکر کوي چې حدثنا بشر بن الحکم قال حدثنا حیاج بن بسام ابو قرة الخراسانی رأیته بالبصرة قال رأیت انس رضی اللہ عنہ یمر علینا دا راوی فرمائی چې ما حضرت انس رضی اللہ عنہ ولیدو چې هغه تیریدلو په موږ باندې فیؤمی بیدیه الینا فیسلمو او هغه چې سلام کولو نو سلام سره خپل لاس موچت د لاس اشاره هم وکړه او سلام هم وکړو وکان به وضح او د ده په لاس باندې هغه د برس د برګیوالي هغه اثر و نو د دې حدیث نه ثابته شو د دې روایت نه چې حضرت انس رضی الله عنه د سلام سره د لاس اشاره هم کړې ده وقالت اسماء رضی اللہ عنہا الو النبی صلی اللہ علیہ وسلم بیدیه الی النساء بالسلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کل کل زنانو ته هم وعظ کولو او نو چې پیغمبر علیہ السلام وای چې سلام کو زنانو ته او پلاس سره اشاره هم وکړه د دې ابتدا کی خبر او شو چې زید د استاد خپل سلام نرسی نو په ځای کې بیا ته سلام سره اشاره کولی شي خو صرف اشاره به نه کوي چې سلام ورسره ونه کړي دغه رنګې بل روایت ذکر کوي چې حدثني موسى بن سعيد عن ابي سعد انه خرج مع عبد الله بن عمر ومع القاسم بن محمد چې د دې دوه صاحبانو سره وایي زه ووتم حتی اذا نزلا صرفا تر دې چې په صرف مقام کې دی پړاو واچولو مره عبدالله ابن الزبیر فاشار الیهم بالسلام عبدالله ابن الزبیر رضی اللہ عنہ تیریدلو نو هغه اشاره سلام په اشارې سره وکړو یعنی سلام او اشاره دواړه وکړل فردا علیه نو دې دواړو حضراتو عبدالله ابن عمر او د قاسم بن محمد ای دوانو حضرات ورته سلام جواب ورکونو د دې حدیث نه روایت نم دا ثابته شوه چې سلام سره اشاره شوې ده او بیا اخیری روایت د دې باب ذکر کوي عن عدوا ابن ابي رباح قال كانوا يكرهون التسليم باليد چې عدوا ابن ابي رباح چې دا تابعی دی دی فرمایي چې علما سلام پلاس سره دا ناخوخ کړی دی ناپسندیده ګڼلی دی او قال کان یکره التسلیم بالید مفهوم د دواړو یو دی چې صرف په لاس سره سلام کول یا صرف په اشارې سره سلام کول وایي دا علماو ناپسندیده ګرځولې د دې نه ممانعت راغلې چې خالی بنده لاس اوچت کړي یا خالی سر وخوځوي او په خولې باندې ورسره الفاظ ونه وایي
نو هغه سلام اصل د خلی سلام دی چې بنده السلام علیکم وای او چې کوم ځای کې ضرورت وي د ضرورت لپاره ورسره بنده اشاره هم کولی شي او صرف فقط اشاره هغه جایز نه ده. سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام.